Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nenzamunga topic de work done by a constant force. That a first year the topic de the physics. Au pade ke munga the constant force explanation hamko. Au the constant force sarasara the work done explanation ham byako. چکا پورس کانسٹنٹ نو ورک وسنگ کی نو دا ټول خبرې ڈسکس کو تاسو لگ اٹینٹیو اوسئ انشاء الله آسان ټاپک دی ایزی ټاپک دی سم سره به ګران نشته نو زمون ټاپک دی ورک ڈن بای ا کانسٹنٹ فورس نو اول نمبر خدا خبره ضروری ده چې کانسٹنٹ فورس څه ته وایي دا خبره ضروری ده چې وات از ا کانسٹنٹ فورس کانسٹنٹ فورس څه ته وایي نو constant force the force constant force ke awal number khabar ba zehen ki ta suda ke de ki force chida it is a vector quantity force is a vector quantity ne jo force sama sar vector quantity da no ki vector quantity da no the vector quantity mung this explanation ko ki har ha physical quantity چی اگر کمپلیٹلی ایکسپلین کی گی ود دا ہیلپ آف میگنیچیوڈ ود دا ہیلپ آف میگنیچیوڈ اینڈ ڈائریکشن چی دے دوانو کو مدد سر کمبائن ایکسپلینیشن سر مون سر دا کمپلیٹلی ڈیفائن کی گی نو دے خبر دا مطلب شو چی کا فورس مون دا ایکسپلین کو نو پاگی کی با دا میگنیچیوڈ آف دا ڈائریکشن خبر دوانا ڈیفائن کو نو زمون سره د کانسټنت فورس څه مطلب دی هغه فورس پر کانسټنت فورس د میگنیټیوډ اینڈ ډایریکشن بوث ار کانسټنت بوث ار ناٹ چینجینګ مطلب کانسټنت چې نه چینج کیږي چې میگنیټیوډ ایم سیم او ډایریکشن ایم سیم نو دیس از سم فورس د بیا مونږه کانسټنت فورس وای ګوره دا زمون سره یو بلاک دی او په دې باندې ما 20 نیوټن فورس اپلای کو خود دا 20 نیوټن زما سره میگنیټیوډ دی دا 20 نیوټن زما سره سره میگنیټیوډ دی زما سره نو کتا سو ګورې میگنیټیوډ بوله مونږ نه چینج کوو را چینج کوو مطلب 20 نیوټن دی 20 نیوټن وایي نو 20 نیوټن فورس ما په دې بلاک باندې اپلای کو په دې میگنیټیوډ کې به چینج نه راځي دا میگنیټیوډ به کانسټنټ او ډایریکشن به هم سیمي ما فار ایگزامپل دې نا ساوت طرف ته نامه وړو دي سي نو ساوت طرف ته راغله نار طرف ته بنه راځو نو ډایریکشن ایم سیم دی میگنیټیوډ ایم سیم دی او په دې دوران کې چې دا باډي کم زمون سره دې طرف ته روانه ده نو په دې باندې چې کم فورس مونږه پلی کړل دي نو دا فورس چې کم دی دا زمون سره کانسټنت فورس دی کانسټنت فورس مونږ دې ته وایو چې هغه فورس چې دا غي میگنیټیوډ او ډایریکشن نه بدلیږي هغه ته مونږ کانسټنت فورس وایو په کانسټنت فورس باندې چې زمون سره کم وس د دینه بعد موږ راځو ورک ډن دا ورک ډن څه ته وایي ورک څه ته وایي ورک وات از ورک نو ورک موږ دیس ډیفاین کوو چې موږ په یو باډي باندې فورس اپلای کو او هغه څه ډیسپلیسمنت کور کی نو دې ته موږ ورک وایي چې موږ په یو باډي باندې فورس اپلای کو او هغه څه ډیسپلیسمنت کور کی نو دې ته موږ ورک وایي وس موږ فورس کو فورس موږ کانسټنت کنسیډر کو دا فورس موږ سبو constant consider kar jo force pa constant hai matlab da chhe magnitude direction le same no jo force constant hai no displacement pa hum zamun sara constant is the displacement gone that you change shrat le like for example for 20 newton force when the body manga wave la 2 meter no for next 20 newton force when again the body manga kya 2 meter ho no zamun sara force chi constant hai no displacement hum constant hai no chi dwara zamun sara constant hai نو زمون سره به ورک چې کوم دی ورک دا به زمون سره کانسټنت په ورک کې په هر یو انټرول باندې چې موږ ورک معلومو نو ورک به ریمین سیم راځي ډیفرنٹ به نه راځي دا خبره چې کوم ما ډیفاین کړه دا په دې ګراف کې تاسو ګورئ ما یو ګراف واغستو دا زمون سره ایکس ایکسس دی دا زمون سره وای ایکسس دی زه معلومم ورک زه دا ورک ګراف درا کوم نو چې زه دا ورک ګراف درا کوم نو زه فورس او د ډیسپلیسمنت ترمنځ اور ګراف راکم فورس او د ډیسپلیسمنت ترمنځ ګراف چې موږ راکو دا غیر کم ګراف راځي نو دا غیر به زموږ سره چې کم ګراف هم راځي هغه ته موږ ورک وایو اوبه د ورک ګراف نو فورس ما
upper vertical direction along the y-axis wagastu au displacement manga along the x-axis wagastu displacement chikande da pa meter ki manga mayar ko standard unit hai meter le au force manga pa newton ke mayar ko zaka chhe force standard unit chikande da newton de au ma suppose ko chi 10 newton force mai apply ko ya suppose me ko chi 20 newton force apply ko 20 newton me se ko ayo chi dal ki ma 20 newton force apply kara no force me constant ko bade se ki mari 20 newton let's suppose that 10 again that 10 de tik show da 0 de no 0 10 da 20 show no 20 newton force mai apply ko au pade 20 newton force mai for example 1 meter jama sara de body 1 meter displacement cover no so bara dena perpendicular rakam da dena bam perpendicular rakam pakam se kich yo bana intersect ki da badi shape kam bya da gena bad next again ma 20 newton force apply ko body mani no che 20 newton force ma apply ko no again bada body che kam den da ma sar yo meter distance cover ke ya displacement cover ke no yo meter da se ye sho ma sar no da te kisa again da dena perpendicular rakum au da dena perpendicular rakum no da se ye ma sar graph razi this is and so on 1 meter da bya distance cover kare da displacement au force mun 20 newton apply kare da again ma sar da se ye ra دسی پسې مخ کې زې ٹھیک شو دسی پسې مخ کې زې تاسو ګورې دې ګراف ته دا فورس دې دا ډیسپلیسمنٹ دې دا چې کوم ګراف تاسو سره راغی دا زګې دا شیډډ ریجن چې کوم دې زما سره دې ته موږ ورک ډن وایو دې ته موږ سوایو ورک ډن دا ورک ډن دې ورک دې ته شوی دې دومره ورک شوی چې دا کوم موږ به دې شیډډ ری دې ریکټانګولر ریجن کې موږ یېنو دس از دې ته ګورې دا زما سره ورک شوی دې पबल इंटरवल की दाम जमा सर ओवर पोशो ठीक शो और दा हम जमा सर सर शेवे वर्क शेवे दे रिता सो गोरे पा हर यू रेक्टेंगल जी कम तासो तखकारी दा टूल रेक्टेंगल वे यू शांति लगा दल देखे सर डब्ल्यू वन में हम लेट सपोज दा डब्ल्यू टू शो दा रीजन दा डब्ल्यू थ्री शो रिता सो गोरे दा डब्ल्यू फोर शो टूल वर्क जी कम दे दा जमा सर से दी सेम दी ټول ورک زما سره سدي سیم دا ورک چې څومره دې زیږیته تاسو ګوري اقم ردام دي نو ورک چې کوم دې د زما سره سره غي کانسټنت راغې w1 چې څومره وو اقم رد w2 راغې w2 چې وو نو w3 ما اقم رد w4 ما اقم رد and so on نو زما سره ورک ترو په دې ګراف کې سدي کانسټنت راغې د دې مطلب دا شو چې فورس کانسټنت دي فورس constantly no displacement am constant kigi au dhona chi constant shun da work pa zama sara constant rise no da zama sara sa shu da zama sara constant force graph ra ge au da kam region che bagi ma share it ko da da work done region de da zaki ko work shave de no de ta mung wa yu work done by a constant force ka force constant ko work pa zama sara sai work done was same throughout the region ki work done zam sara constant razi throughout the region ki was work done che kam de da zam sara sai same no I think easy topic de next topic be inshallah work done by a variable force defined comma next video ki okay thank you allah pa